مولانا فضل الرحمن صاحب ولې دوبۍ ته لاړو؟ د خپلو ورکرانو جنازې دپاره یا هغوی سره همدردۍ دپاره باجوړ ته نشو راتلی او دوبۍ ته لاړو. دا زه نه یم چې دا په میډیا باندې مولانا فضل الرحمن صاحب باندې ډېر غټ تنقید روان دی، نو په دې باندې هم ډیټیل سره خبره کوو چې مولانا فضل الرحمن صاحب ولې دوبۍ له تللی دی او خلک پرې ولې تنقید کوي. بل ایمل ولی خان په مولانا فضل الرحمن صاحب هم ډېر غټ زیات تنقید کړی، ډېر غټ انکشافات هغه میډیا ته راوړلي، په هغې باندې هم ډسکشن کوو. 9 مۍ واقعیت حوالې سره حکومت عمران خان ته غټه خوشخبري سنو کړې ده. هغه څه خوشخبري ده 9 مۍ واقعیت حوالې سره پی ټی آی ته کومه خوشخبري میلاو شوې په هغې باندې هم یو ډسکشن کوو. جی ایچ کیو حمله کیس کې ډېر اهم او تفصیلي فیصله راغلې ده. جی ایچ کیو چې کوم 9 مۍ واقعیت سره ریلیټډ کیس دی هغې باندې هم یو غټه فیصله راغلې، په هغې باندې هم خبره کوو. بل طرف ته عمران خان مزید د 2 کسانو د پی ټی آی رکنیت ختم کړی دی، په هغې باندې هم خبره کوو چې 2 کم کسان دي چې عمران خان د خپلې پارټۍ نه ویښکلي دي. باجوړ واقعي حوالې سره هم څه نوي معلومات راغلي دي، نو به هم په دې ویډیو کې تاسو سره ډسکس کیږي. نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. کم هیډلاینز چې تاسو سره ما شریک کوو په دې باندې ډیټیل سره خبره کوو. ټول نه پهله خو 9 مۍ واقعیت حوالې سره چې کوم اپډیټ راغلی هغه تاسو سره شریک کوم. عمران خان ته غټه خوشخبري میلاو شوه، د جی ایچ کیو حمله کیس تفصیلي فیصله جاری شوې ده. 9 مۍ واقعیت حوالې سره مخکې جج فاروق فرید هم یو تفصیلي فیصله جاری کړې وه چې هغې کې جج صفا الفاظو کې ویلي چې 9 مۍ واقعیت کې عمران خان شامل کول عمران خان سره بدنیتي او بغض دی. هغه کیس کې عمران خان سرخروش شو. نن یو ډیره اهم تفصیلي فیصله دغه کیس جاری شوې ده او فیصله د پی ټی آی او عمران خان دپاره د خوشخبرۍ فیصله ده. پنډي بینچ دا فیصله نن جاری کړه. د دې فیصلې مطابق څوک زخمی شوي نه دي. په دغه حمله کې د جی ایچ کیو سی سی ټي وي فوټیج هم حاصل شوی دی. په دې واقعه کې ګواه هم څوک نشته دی. اوس دغه واقعه د دهشتګردۍ دفات هم په دغه واقعه دهشتګردۍ دفات هم لګېدلي، نو هغه دفات ختمېدو واله دي او کم کسان چې په دې کیس کې جیل کې ګیر دي نو هغوی ته به هم ډېره زر رهایي میلاو شي. بل عمران خان د 2 نورو کسانو د پی ټی آی نه بیسک چې کوم رکنیت دی هغه ختم کړی دی. په هغې کې یو اسحاق خټک یعنی د پرویز خټک زوی دی او بل عمران خټک دی. په دې دواړو باندې هم دا الزام دی چې دوی به د پی ټی آی نور رهنماو ته د پی ټی آی نه د تلو مطلب یو قسم له لمسون کولو، د پی ټی آی نه د پی ټی آی پرېښودو اکساولو لمسون به ورله کولو، نو په دې وجه باندې دوی د پی ټی آی رکنیت چې کوم دی الریډي ختم شوی دی. نن عمران خان چې کوم دی باقاعده دوی د پی ټی آی رکنیت ختم کړی دی او ختم کول ځکه پکارو چې دوی الریډي خپله پارټي جوړه کړې ده. بل طرف ته د باجوړ واقعي حوالې سره نوې اپډیټ دا راغلی چې تر اوسه پورې په دغه 14 کې 88 کسان 88 کسان چې کوم دی شهیدان شوي دي او زخمیانو تعداد تقریبا 140 نه هم بره دی. 88 کسان شهیدان دا هم په خوله یادېږي چې دی کې موسلی تعداد چې کوم دی مطلب د داسې خلکو دی چې هغه د مدرسې سره ریلیټډ خلک دي، حافظان دي، عالمان دي. 88 کسان ډېر غټ فګر دی جی. بل طرف ته به راشو چې په میډیا باندې دا خبره ډېره زیاته خوره ده چې مولانا فضل الرحمن صاحب دوبۍ ته لاړو او د خپلو ورکرانو جنازې ته نشو راتلی. په هغه باندې هم ډېر زیات غټ تنقید په دې وجه باندې روان دی چې مولانا فضل الرحمن صاحب سره د خپل زوی دوبۍ له تللی زرداري سره میټینګ دپاره چې کوم راتلونکی حکومت دی د هغې د میټینګ دپاره تللی دی او د هغه ځای چې کوم خلک دي ماسې ویډیوګانې داسې وکتې د یو بابا ویډیو هم چا رالیږلې ده، به هم تاسو سره بله ویډیو کې شریکوم چې هغه مولانا فضل الرحمن صاحب پسې کومې خبرې کړي ده، به هم تاسو سره په هغه بله را روانه ویډیو کې زه شریکوم چې هغه د هغه حوالې سره څه ویلي دي. نو د هغه باجوړ چې کوم خلک دي که هغه د جمعیت دي او که نه دي، خو لکه ډېر کسان پکې داسې دي چې په دې وجه خفه دي چې مولانا فضل الرحمن صاحب نشي راتلی دلته باجوړ له، چونکې د هغه په ورکرانو باندې دماکه شوې ده. د باجوړ خلک چې پکې کوم دي افیکټ شوي دي. یو بابا پکې دا انکشاف هم کړی چې موږ له ویلي وو ختم نبوت یو جلسه ده، نو موږ خو د ختم نبوت په جلسه باندې هغه بابا وی چې زم قربان او زما بچیم قربان، خو چې هلته لاړ شو نو هغه د مولانا فضل الرحمن صاحب جلسه وي. نو هغه بابا چې کوم انکشافات کړي به نیکسټ ویډیو کې ستاسو وړاندې زه کېدم. بل ایمل ولی خان انکشاف کړی چې د 14 معلومات دي او د دې 14 انویسټیګیشن تی پیله د مولانا فضل الرحمن صاحب نو شي، ځکه په دغه پروګرام کې مولانا فضل الرحمن صاحب ته هم انویټیشن شوی او د مولانا فضل الرحمن برور ته هم دغه بچو ته هم، خو چونکې چا پکې هم شرکت نه دی کړی. نو ایمل ولی خان دا ویلی دی چې کېدی شي دی له پته وه چې دغلته به دماکه کېږي ځکه پکې دی شرکت نه دی کړی. تر اوسه پورې دا اپډیټ شو تاسو سره مې په دې ویډیو کې شریک کړ. د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. والسلام.